مې نور ژوند ته هڅوه مې له جنګه ساته مې د شرابو نه ساته مې له بنګه ساته خدایه بې ننګه دي په یو شهید یې ننګ ونه کو دا پښتانه او پښتونخوا دغسې ړنګه ساته خدایه بې ننګه دي په یو شهید یې ننګ ونه کو دا پښتانه او پښتونخوا دغسې ړنګه ساته یو نظم درته وایم چې غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی غل پکې غل نه دی باچا پکې باچا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی سپین ته څوک سپین لیارې نه وای تور ته تور لیارې په شته نظر کې خلک ځان ساتي شمکور لیارې په پښتونخوا کې عیسی خیجي د لاور لیارې دا چې په ما او تا کې ګرځي دا ساسا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی د زمرودو د وطن خلک نه هر مړه شو په شور او شر کې شو پیدا په شور او شر مړه شو د رور د لاسه د پردي په سړي په سر مړه شو پښتونه ستا د باباګانو و خو ستا نه دی پښتونه ستا د باباګانو و خو ستا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی تجربهګاه د بارودو پښتونخوا نه ده په شان یې ده که هغه تیره کربلا نه ده که پکې ده هم په نقشه کې د دنیا نه ده زه لیونی یې د ځان ګڼم خو زما نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا نه دی نه پکې ژوند په لیونتوب نه سړیتوب کېږي نه پکې ویښ پاتې کېدی شي او نه خوب کېږي نه پکې ډېر په سخاوت نه په شومتوب کېږي نه پکې ژوند په لیونتوب نه سړیتوب کېږي نه پکې ډېر په سخاوت نه په شومتوب کېږي نه پکې ویښ پاتې کېدی شي او نه خوب کېږي د علامه لیدلی خوب ګورئ رښتیا نه دی چې د چا دی نو دا وطن د هغه چا عربو نه مې نه کېږي خو تا نه مې ګیله ده دولت نه سړی د کعبې ورته رسوي یو دوه دي چې سرونه یې په پسو چړو پرې کې د څومره دلګانو سره یې سر ته رسوي یو دوه دي چې سرونه ته په پسو چړو پرې کې د څومره دلګانو سره یې سر ته رسوي یو نمبر مې تیر کړی دی او اوس درته سیده سیده شعرونه وایم او درنه ځمه یاره او دوه درې شعرونه دوه شعرونه چې بازار به یې د کلي او بانډې نه خونړی وي رنګین مازدیګری به یې د شپې نه خونړی وي ولس که یې هم داسې د غفلت په خوب وده وي په سوات پر روان سیلاب د دې نه خونړی وي مننه ولس که یې هم داسې د غفلت په خوب وده وي په سوات پر روان سیلاب د دې نه خونړی وي ما تورې نه نیزې مه ډاله او زغرې راوباسه پښتونه مه پردي جنګ له لښکرې راوباسه الله درله د سرو سپینو نه ډک وطن درکړی تکړه شه د دې غره نه ملغلرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه دنیا مننه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري مننه یاره ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه د ښاره چې درغلی وم بنګړي مې ودر وړي د کلي نه راغلی ګورګورې راوباسه خرڅې په یوه مې په لس واغستې ما خپلې خبرې واپس واغستې ما ته چا ګلونه هم نیولي خو تا نه مې دا خاورې په قص واغستې زړه څنګه جګ جوړ مې یار له ورکړلې بیرته مې تې څنګه تس نس واغستې او دغه څو شعرونه درته نور وایم چې څه نوم دی رمضان ته یاره دغه غزل ډالۍ دی د راباندې وختي حمزه درې دغه غزل ډالۍ وي چې نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا څه درته وکړمه دوران وطن قصه لالیا څنګه درته ووایم چې څنګه یم څومره یم خوشحاله پکې بس د خبرو نه مې واخله اندازه لالیا د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی سره د واړو تکبیرونو ترې وزه لالیا منیر شاکره تا د خپلې برخې کار وکړو خو ما په ټپه ویښ نه کړه تا په کلمه لالیا ویل یې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده
زه درنه لاړم ستا هم په مخه خلالیا داسې ښه دی دیدن قات نه پوهېږي زړه میرات چرته تا او چرته زه چرته زهر چرته شات ای د سروې نه اوږدې شو مې سټ در پسې مات ښکلې سترګې دې په مخ دوه سجدې د یو رکات زه سبا له خیره ځم وبه نشي ملاقات هر دویم لفظ د جو د بونیرې که د سوات د زویي په زمري مرګ د ګیدړو سپو خیرات تا سره ګیدړ سینګې او د منیر سره جنات پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي ورونه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کله یې زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم د مشر په فرمایش دغه دوه درې شعرونه چې سترګې راوورېدې زړونه مات شو لکه بنګړي د چا لوزونه مات شو د شرابیانو مرابیانو جنګو څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو دا لیونی هلک را وګرځوئ د جینکو پسې سټونه مات شو ترنم به رانونه شو یا په ځوانۍ د ځانه ورکه الله دې زور د زړه وبکه و د بنګلي د سره لکه ګولې په وار که جینکۍ وبوله زینه ګولیا په وار که جینکۍ وبوله زینه زړونه یې ټق شوي د خفګانه وینې یې ساسي له ارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچیلمه راواله او خماریان راغلی دینه چیلمه راواله خماریان راغلی دینه څنګه ونچو دې څنګ زړوې کاڼې د اوسپنې د غروې په ناوګۍ کې وبنوې و د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه د میمونۍ د وینو راغلل سیلابونه زړه دې خالي مشه د غمه ځواني دې توی شه بې موسمه په ایمان خوار شي شیرعالمه و د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه د تماکو په پاڼه چا کړي مرګونه په خوله یې مسلسل دعا ده والله که ټکی وارخطا ده مورې د ځان سره لګیا ده رامداد د تیښتې سړی نه دی مړه به وینا و رامداد د تیښتې سړی نه دی مړه به وینا دروغ دروغ رښتیا رښتیا وي غیراتي خلک خلک ستایي یا چې پیغلې لا دا سندرې وایې و د باغ منیر د جرمنۍ ټقه راځینه د باغ منیر د جرمنۍ ټقه راځینه او جاړي میمونۍ چې ما بنا لالا وینا سرې منګولې وار په وار وخې وجړه کا وینا جاړې میمونۍ چې ما بنا یو غزل درته وایم ستا د محبوب کړې وینا نه مني جهل د علم رڼا نه مني ربه د وینا تر حده پاتې ده ربه چې ستا نه مني تا نه مني هر چا نه به ښه پاخه لیکل اخلې نن کړې خبره سبا نه مني زه ورسره هم دروغجن شوی یم
دا بیلارې خلک رښتیا نه مني څه په زورور واورېدلی یم ما باندې ځان مني خو ما نه مني یو منیر یوه ژبه او یو انکار نه مني چې نه مني بیا نه مني د خدای په رحم به جنت ته ځمه که په عمل شو نو قابل نه یمه ما نه د مکر جړه چرته کېږي زه څه ملا طارق جمیل نه یمه ډېره مینه او ډېره مننه نظم بیا نه وایم دغه یو نظم د دې ملګرو په دغه باندې وایم چې مین د مور په غېږه کې سر یې دی لګیا دی